السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أمهات المؤمنين رضي الله عنهم بسيرتك تدرسون شروشي أو دشبقوا ببيانو سيرة من ذكر كرب أمهات المؤمنين رضي الله عنهم بسيرتك تدرسون شروشي أو دشبقوا ببيانو سيرة من ذكر كرب أول ما ببيد رسول صلى الله عليه وسلم و زينب بنت جحش الأسدية رضي الله عنها. زينب بنت جحش رسول صلى الله عليه وسلم و بيبي او داغي مور و أميمة بنت عبد المطلب. أميمة بنت عبد المطلب او داد رسول صلى الله عليه وسلم ترور و من زينب د رسول صلى الله عليه وسلم د ترور لور شو چي دې ديو عبد الله بن جحش رضي الله عنه چې هغه واقعه مو په سیرت کې ذکر کړې وه. غزوه احد کې هغه شهید شو، او په داسې طریقه باندې شهید شو چې مشرکینو د هغه غوږونه شونډې دا پرې کړې وې، او د خپل ماما سره یې خښ کړی وو په یو قبر کې، حمزه رضی الله عنه. حمزه د هغه ماما نو حمزه رضی الله عنه، عبدالله رضی الله عنه، دواړه شهیدان شي او دواړه چې دا په یو قبر کې خښ کړي. زینب بنت جحش رضی الله عنها قصه دي سوا د رسول صلی الله علیه وسلم یو زوی وو چې رسول صلی الله علیه وسلم ورته زوی ویلو، او د هغه نوم زید بن حارثه، ورته زوی ویلو، او د هغه نوم زید بن حارثه. زید بن حارثه رضی الله عنه واقع ټولو ته معلومه ده چې هغه چا خرڅ کړی وو، او بیا حکیم بن حزام چې دی په مکه کې اغستی وو د خدیجې لپاره، او خدیجې رضی الله عنها هغه رسول صلی الله علیه وسلم ته هدیه کړه. نو د رسول صلی الله علیه وسلم ورسره دومره مینه وه چې رسول صلی الله علیه وسلم دا اعلان وکړو په مکه کې چې دا زما زوی دی زید بن محمد، او دا زما وارثون دی. په دغه مینځ کې د واقعه په اختصار سره داسې ده چې په دغه مینځ کې د هغه پلار ته پته ولګېد او تره ته زید رضی الله عنه، او هغه راغلو چې مونږ خپل پیژنو لا پیژنه پلار زره مې تره دی، نو وی ته دوی سره ځي، نو هغه وی چې دوی سره نه ځم، زه ستا سره پاتې کېږي. کله چې پلار ولیدو چې زما زوی په خپله رضا پاتې کېږي، نو هغه مطمئن شو، او رسول صلی الله علیه وسلم د هغو په مخ کې هم دا خبره وکړه چې دا زما زوی دی او زما وارث دی. زید بن حارثه رضی الله عنه د رسول الله سره دغه شان پاتې شو، او رسول صلی الله علیه وسلم باغه ته زوی وي. وروسته الله سبحانه وتعالی دغه مسله ختم کړه چې په شریعت کې داسې زوی د چا نه شي جوړېدی، او نه په دغه ټینګ کې رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته زوی وي. زید بن حارثه رضی الله عنه د واده خبره چې کله وچېړلې شوه، نو رسول صلی الله علیه وسلم ورته ویل ته د زینب بنت جحش سره واده وکړه. زینب بنت جحش د قریش په غټو خلکو کې وه، پلار یې غټ سړی و، قبیله اوچته قبیله وه، په غټو خلکو کې وه، پلار یې غټ سړی و، قبیله اوچته قبیله وه. او زید بن حارثه چې دی هغه د قبیلې نه کمزور،
په موالیانو کې نه په غلامانو کې وو. نو کله چې رسول صلی الله علیه وسلم کس ولېږو په زینب پسې چې ته د زید سره واده وکړه، هغې وي زه ورسره واده نه کړو. رسول زموږ ته به کې هغې وي زه نه کوم یا رسول الله، زما خپله مرضي زه درسره واده نه کړو. نو په هغه ټیم کې الله سبحانه وتعالی دا آیت نازل کو: وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة من أمره. الله مؤمن سري ومؤمن زنانا لدى ندي بكا تكال الله دا الله رسول بيسلوكي أو دوي بكي بيا خبريكي تكال الله دا الله رسول خبر وكرا نبيا دا تاسر دا اختيار نشتي جاغو بكي لا خبريكي. كلا تدا آيات رب العالمين نازل کو ناغيوي سيئا چ الله سبحانه رب العالمین نازل کو ناغوی سید، چ الله سبحانه تعالی وی او رسول صلی الله علیه وسلم برازیلی نزو وعده کوما. د دې مختصر واقعین او فائدہ دروځي چې رسول صلی الله علیه وسلم زینب ته وی ته وعده کړی د زید سره هغه وینا نه الله سبحانه تعالی ته ایتو نازل کو. خدا ان خلق مبارک مشه له چی ابو ته د عبادت مسئله وه چې عبادت به د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه کې عبادت به د سی کېږي چې الله ویلی، عبادت به د سی کېږي چې رسول صلی الله علیه وسلم ویلی، په دې کې هغه الله او د الله د رسول نه بني. او زینب رضی الله عنها د رسول صلی الله علیه وسلم خبره په واده کې ومنه او الله د آیت نازل نه کوم خلک چې منځونه کوي یا زکاتونه یا روجی او حج او د رسول صلی الله علیه وسلم په طریقه نه اوته پوه کی چې ګور رسول صلی الله علیه وسلم سړی او د خیر سره د اختیار نشتی چې الله او د الله رسول دی په سلام کې او دې کې بیا دې کې بیا خبرې کوي. دې واقعینا جو فایزدار وو چې رسول صلی الله علیه وسلم ټول هغه فرقونه ختم کو کم چې خلکو پیدا کړی او رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره واضحه کړه چې فرق سی په تقوا لري، تور په سپین غور نه لري او سپین په تور غور نه لري، او عربی پا عجمی غورن لے و عجمی پا عربی غورن عجمی پا عربی غورن لے و عربی پا عجمی لے الا بالتقوى. او رب العالمین پا قرآن کم دو یایو الناس انا خلقناکم من ذکر و انثا و جعلناکم شعوب و قبائل لتعارفو انا اکرمکم عند اللہ اتقاکم. رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا دیو آقای کی در طول فرقون ختم کری در قیامت پا ورز اللہ سبحانه وتعالی پا قرآن کی سوئی لا انسان بينهم يومئذ ولا يتساءل. فقامت بورزون نسبونه کار نه کوي، نه کوم شړای چې نسبونه کار نه کوي، نه کوم شړای چې نسب باندې ډډه لګولي او نسب په مخ یادی را دی، نه دی په پالتو عمل کې اخته دی. ځکه چې نسب چې له پیدا نه ورکه پیدا چې ورکه هغه صرف هغه صرف او صرف تقوا ورکوي. دغه شان چې دی د رسول صلی الله علیه وسلم په امر باندې زینب رضی الله عنها د زید رضی الله عنه سره واده وکړو او سو وخت د هغوی د واده برابر وکړو، سو وخت د هغوی د واده برابر وکړو. بیا په منځ کې اختلافات شروع شو او اختلافات په دې شروع شو چې د زینب قام او نسب اوچتو او زید رضی الله عنه کمزور و، نو د هغې د لاسه به ډیر خبرې د زید چې زینب نه منل. ځکه علماوی چې د دې خبرې خیال وساتل شي په واده کې نه خبره، ځکه چې وروسته دې دا مسلې جوړېږي. لازم چې جنین قام نسب اوچت او د هلک قام نسب کمزوري، نو غالبا دې شي چې دغه هلک بیا کمزوري. نه په دې کې دوی ته دا مسله راغله چې زینب رضوان به داغه خبرې نه منلې، داغه پر رسول صلی الله علیه وسلم پسې راغله او یا رسول الله زه زینب طلاق وم. رسول صلی الله علیه وسلم ته اتق الله وامسك عليك زوجك، دا الله نه ویلې او خپل ښځه ونیسه دا ما طلاق وا. او الله سبحانه وتعالی رسول صلی الله علیه وسلم خبر کړی چې ته به زینب سره واده کې. رسول صلی الله علیه وسلم دا خبر پټکړه او پدې پټکړه چې منافقان به سوي ځتی بالمرصاد او خدای انتظار کوي چې د مؤمن او د نیک سړي نه سدي څه خبره وشي چې موږ ته به څه موقع ملاوي شي. نو رسول صلی الله علیه وسلم دغه یې نه خبره واځي نه کړه
چې او الله ما ته ویلي چې ته به دې سره وعده کې رب العالمین خو بیا داسې ذات ته چې اخو په حق ویلو کې حیا نه کوي نو الله سبحانه وتعالی دا آیتونه ذکر کړي وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه اللوي وتخفي في نفسك وخبرت أبوتك وتخشى الناس ويدخلكني إليه والله أحق أن تخشى الله حق ذلك تلاغن ويريه دخلكني ويريه الرسول صلى الله عليه وسلم دخلكني ديس نيري رجي څنګه زمونږ دا یاره رسول الله صلی الله علیه وسلم په ځیر کړی چې ګټه فائدہ صحیح ساتي علماوی چې دا غټ رد دی په هغه خلکو باندې کوم چې وی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا قران په خپل لیکل او یا ذو بالله نو رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل قران لیکل په خپل کې دا خبره لیکي په خپل جریزان له زور نه ورکی نشي ورکول دا درات کې به دی باندې چې دا کلام د رب العالمین کلام دی الله سبحانه وتعالى ایتو نزل رسول صلى الله عليه وسلم زيد رضي الله عنه توي چي تلارش او زما تذكره التوك چا توك زينب زيد رضي الله عنه وي چي زلالم او دجرنم يو الله خبر او كينا استم او دروازي طرف تمي مخ او غي تمي شاكرا شان او غي تمي دسمي چي رسول صلى الله عليه وسلم دا خبره كي كتداغي سرواده كي نو زینب رضی اللہ عنہ دیسی زنانو چی داغی در نو زینب رضی اللہ عنہ دیسی زنانو چی داغی در رب العالمین سے دیر مضبوط تعلقات ناغیو چی صبر زموزو کم او اللہ صرف کی مشورو کم یعنی سوالو کم اللہ تا چی اغسو ناغیو بمانزو دریلا او اللہ سبحانه وتعالی دا غایتو نازل کن فلما قضا زید منها وطرا زوجناکها زوجناکها لو منغستا وعده دا غی سره وک نو نکاح رب العالمین پس باندې کی تړل ضرورت نو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په دې پر نکاح تړل ځکه سیرت کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم بغیر اجازه دای کور تنه دای کور تنه او دا ایتونه چې واورول ناغه سخت خوشاله شو دای خپل شرف او فضیلت وګنو چې الله سبحانه وتعالى پس باندې کی زمانی کا تړل او څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم ورغه د زمانی کا تړل او څنګه چې رسول صلی الله علیه وسلم ورغه د نو رسول صلی الله علیه وسلم تستانو ناغي زمانو چې بره رسول صلی الله علیه وسلم ورنوم بدل کو دغه په ځای ولا زینب نوم کې خو کله چې رسول صلی الله علیه وسلم ناغي سره واده وک نو منافقان تدارک ولا وشو منافقان دا هغه وخت نه د وسه پورې د قیامت پورې هغه دیندار خلکو ته دیسی ناشتی چې دا هغوی هر فعل ده هغوی هر قول ملاحظه کوي او سلال ګوري چې د دیندار خلکو پسې مونږ خبرې وکړو نه دی به ګرځي را ګرځي که مولوی صاحب چې ته پروګرام کې ولیدو د واده دله جوړه شو که چېرته یو عالم ولیدو او خزه او سره ناس ته په ګاډي کې چې روان دي دله جوړه شو دله جوړه شو که چېرته عالم ولیدو او هغه خطا شو انسان دی هر چا نه خطا کی ګناه تي وشو او ګناه به لازم کی نه دله جوړه شو دی به سل ګناهونه کوي د ورځې زر ګناهونه وکړي هیڅ خبره نه خو کو عالم دیندار سره معمولی د خپل خوې ده نه بس اسمان به د ځمکې سره یو کی تو ګور او دل نو پکا او دومره غټه هرین تو ګور د ځان ته تقوا دار وي د ځان ته عالم وي د دا وي د دغه خپ خپل ځې دی غریب حال وي نه دی په ګناونو کې ډوب پروت دی هغه هیڅ خبره نه هغه هیڅ خبره نه ده اجازه ته نو دا دلالت کوي په دې باندې چې دې شپې سم شړي په ځړ کې سره سره منافقت پروت دی کله چې منافقان په مدینه کې د رسول صلی الله علیه وسلم دا حال ولید چې هغه واده وکړ د زید د خیزر چې هغه طلاق کړی و زینب رضی الله عنها نو ډایرک د خبرې شروع کړو کوو دته وې خبرې شروع کړو کوو دته وې د پخپل ویلې چې د زوی د خزي سره واده نه کی دینګور سره واده نه کی او چې پخپل چې واده وکړو او چې پخپل د زوی د خزي سره واده وکړو
الله سبحانه وتعالى تو نازل كرو ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. الله سبحانه وتعالى محمد صلى الله عليه وسلم جدي ما كان محمد أبا أحد من رجالكم سأسوك سلوك أقل شافلار ندي بل كان پیغمبر وخاتم النبيين. نا الله سبحانه وتعالى فدي واقعك فدغ مسألة باني مردو كود جاهلية تبني مسألة تبني دي دا چی پا خلبانی چاہتا زویمونو دا زمان زویلی اب پا خلبانی چاہتا لورو دا زمان لورو دا نا تیو سڑے زان سر علک لوئی کی یا جنی لوئی کی نا بالکل زان سر علک لوئی کی یا جنی لوئی کی نا بالکل دا علک پردے دے او دا جنی پردے دا او دا دوی پا منز کی دا میراث مسئلہ نیشتی دا دوی پا منز کی دیسی تعلقات او رشتے نیشتی سنچی دا خپل زیو دا خپل لوری نا دیر خلق بدی چلو کی جی پردے ما شون بروالی اگر بلوی کی اگر بیا دیر لونو سر نیسی دا دیر خیزنا نا اگر دیر خیز سر نکا کی یا دیر لونو سر نکا کی اگر بکور کدن یا جنی براولی اگر بلوی کی اگر بیا دیر زمانو سر او بلکی دیر سر بخبل نکا کی نا دیر جاہلیت مسئلہ دا چی رب العالمین پا دی واقعہ کی او پا دی آیتونو کی دی جاہلیت دا رسم ختم کو او اللہ سبحانہ وتعالی پا حق ویلو کی حیاء او شرم نکی دا مسئلہ که پا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی دا که پا بل چاکی دا اللہ سبحانہ وتعالی پی ردو کو اللہ کی دا کار پا خبال اللہ سبحانہ وتعالی پی ردو کو اللہ سبحانہ وتعالی دا نی چیز خیر پیغمبر دا کار کرن دا پیغمبر دا سدا جائی شونا حق حق نوی دین دا فائد روزی چی حق دا چا دا پار بدلی گی نا کاغذ منگا پلار دی کاغذ مور دا کاغذ تر دی کاغذ ماما دی کاغذ نکا دی کاغذ قام قبیلہ دی کاغذ مولی سیب دی کاغذ امام سیب دی حق حق دی حق پار چا بانی اچت دی و حق پار چا بانی غالب دی سوک چیم غلط کار کئی خطا کار کئی اگر تبا ہوئے چستا دا کار سرے دا غلط دی و دا خطا دا ولی چنا سڑے اچت دی و مشر دی و مال وسر دیر دی و قام نسل دی چی دا خبری با دا خبری بنا که در شنچه رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا غیس روادو او غیبا دلی رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا نورو بی بیانو بمخ که پا دی خبر مانی پخر کو چی ستاسو لستاسو نکونا ستاسو مشرام تللی او زمانی که رب العالمین ایسا علت تللی دا عائشہ رضی اللہ عنہ پخپل اعتراف کئی دا دی خبری وی چیز دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم پا بی بیانو که دی خزیتا اریانو ما زینب بنت جحش رضی اللہ عنہ تا وی پا من طولو کی تقوادار و پریزگار زنان داو او امیشه بی رشتہ ویل چرت دروغ نیدی ویل او دی شپید تاجید و خیال بی ساتو او خاص کر غر صفت پا کداو چی در رب العالمین ذکر بی لیر کو او منزو دست بی لیر کو عائشہ رضی اللہ عنہ پخپل دے دی خبر اعتراف کر صرف ویدہ مسئلہ پر کہو چی قاردہ با قاردہ با دیر زر نور وی دیر اچھتا بی بیوہ او چی عائشہ رضی اللہ عنہ داگی سپت کی درد کی بدی مانی چی داگا ایکی زیر سپت زکر چی بن چرد را بن سپت نکے او داگی زیر سپت زکر چی بن چرد را بن سپت نکے او داگا زنانہ اچھتا زنانہ و زکر اللہ عائشہ رضی اللہ عنہ سپتو کو پخپل رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو پیر عمر بن خطاب صلی اللہ علیہ وسلم او د زینب رضی الله عنها سبا شو نو رسول الله صلی الله علیه و سلم عمر بن خطاب ته خپل وی وی زینب چې دا هغه د خزر چې اواها پر وی کی اواها هغه انسان ته وی چې هغه الله سبحانه وتعالى ډیر یریږي او الله سبحانه وتعالى ته رجوع ډیر کوي. رسول الله صلی الله علیه و سلم خپل دا اعتراف کړی دی چې زینب رضی الله عنها د رب العالمین نه ډیر یریږي او په مخه توبه وباسي او په مخه الله ته رجوع کوي. زینب رضی الله عنها په غزو طائف کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم شرکت کړې په خیبر کې د رسول الله شرکت کړو او په حجۃ الوداع کې د رسول الله سره تللی و او په حجۃ الوداع کې رسول صلی الله علیه وسلم ټول بیبیانې ځان سره بولې ټول بیبیانې ځان سره بولې او به دا ویلو وې دې کال خو تاسو عین نه اسکی به به مشه نه اسکی اشاره به دې ته چې بیا به زنه ما چې تاسو بیا حج له لارې شي او د رسول الله صلی الله علیه وسلم نورو بیبیانو لا بیا به حج کو سوای د زینب رضی الله عنها او د سوده رضی الله عنها نه علاوه نورو بیبیانو بتلی خو دوی چې رسول صلی الله علیه وسلم چې دا خبره کړې ده
چې دې کال له وکوي او بیا په کورونو کې نمونږ د کور نه نشو وځي ځکه سیرت کې راځي چې بیا د هغه جنازي سم د کور نه وتی وي دومره هغه د رسول صلی الله علیه وسلم د خبرې خیال وسات په کم ټیم کې چې عائشه رضی الله عنها باندې بهتان لګیدل او منافقانو خبره ډیر اوچته کړې و په مدینه کې رسول صلی الله علیه وسلم زینب ته وی زینب ته سه وګور دې اوچت انسان اوچت اخلاق همیشه چت اخلاق همیشه د مؤمن څنګه اخلاق وګور رسول الله صلی الله علیه وسلم زینب ته سه وی رسول الله باغ خبره کې وځه سوې ما چې زما وګونو سنه دی وريدي او زما سترګې سنه دی وريدي زما وګونو سنه دی وريدي او زما سترګې سنه دی وريدي دې خبرې ته وکولاوک زما وګونو سنه دی وريدي او زما سترګې سنه دی وريدي او به زمونږه معاشري ته وګور په ډیر کې بنای شي په کور کې بنای شي پاک زنانه هغه باندې بده زینا بوختان ولي په پاک انسان باندې وا د غلا د زینا د دروغو بوختان ولي زمونږ د کار د بوختان ولګول ولي یا بالله نه زمون غوګونو ورېدلی نه زمون شتل ګولېدلی نه رسندو څه ثبوتي خبس د زمون خپل پیسې لره دی باندې زمونږ هغه مجلس موږ ټیم دی وګړو مزاق کوو گپ شپ لګو نو گپ شپ په مجلس کې دیشي لګي چې په خلکو باندې او بوختانونه لګو پلان یې غلې ته چا ویلي چې غلې بس زه هم غلې ستا غوګونو څه ورېدلی نه ستا سترګې څه ورېدلی نه او زه هم غلې دا پلانې زنانه چې دیشي ځي په دې لارې ځي دا خراب اوري ځي دا پلانې زنانه چې ټلیفون باندې خبرې ډېرې کوي دا خراب ده دا پلانې زنانه دا دیش نه غوګونو څه ورېدلی نه سترګو څه ورېدلی او دا خبرې وکړه د دې واقعې نه دا درس والی چې کله ستا غوګونو یو خبر نه اورېدلی او ستا سترګې یو خبر نه لیدلی بای کې خبرې نه کوي ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا لذلك سبت بوشكي لستست بوشكي لذلك نبا خبر چرتنك بوهتان پا مؤمن باني سلی باني و پا مؤمن زنانه باني بوهتان لگول داد طولنا غطه و عظيم و گناه او مؤمن تنگول او بیاچه دا مؤمن سره دینداری عالمی تقواداری نیکی و مجاهدی او بیا چې دا مؤمن زنانه تقوا دار او نیک زنانه او باغود به تاول کو څومره چې انسان چتی دومره بدغی ګنا زیاتې غیر صفت د زینب رضی الله عنها دا چې ډیر کریم زنانه وا په غریبانو په فقراو کې به مال ډیر تقسیمو ذکر عزیز سیرت کې چې عمر بن خطاب رضی الله عنه په خپل خلافت کې یو پیرونه مال راولی دو نو دا خبره وکړه کله چې رمال ولیدو ویل چې راولې ګوې دا عمر بن خطاب را لګره نو وی غفر الله لعمر الذي عمر بن خطاب را لګره نو وی غفر الله لعمر الذي عمر وبخي من بدی فتنه کې سلاج او هغه مالی تقسیم کو او به داوي په بده رزق کې دا وکړ چې الله ما په دویم پیر دي چې مال ته نه پاتې کې چې عمر بن خطاب بیا مال لري زما دا نه پکا او دغه دغه اخرنه پیرو چې عمر بن خطاب ولا مال لګره او بیا وفات شو دغه مبارکي په قران کې ایتونه نازل شي دغه شرف او مخکې ایتونه تیر شو ایتونه مخکې تیر شو منسر یو ایت چې دې په حق کې نازل شي او کله چې رسول صلی الله علیه وسلم دې سره وعده وکړه دا وعده په شپه باندې چې رسول صلی الله علیه وسلم ولي مو وکړه صحابه چې کله ولي ویل راغل او ډوډۍ وخوړه نبی علیه الصلاة والسلام او د رسول صلی الله علیه وسلم زړه کې دوی کور ته لاړ څنګه وادوت نه دا خو به زړه کې چې کور ته دنه لاړ دلته صحابه نه شو او د رسول صلی الله علیه وسلم او چې اخلاق هغه چې دې شنو شو له چیزې زی مال خو برزي یا زدل زم زړه کې نه دا دا عادت نو نه د چتو خوې ولا نه د چتو خوې ولا دا عادت چې مېلمه بنای شي او ته د مېلمه په مخ کې وسړ ځنګي
ا د میلمه په وخت کې به دي اشاره کې چې ستړي شوی مې عمل خو به اتزه نه درو چې څنګه اخلاق نه رب العالمین دایتونه ذل کو یا ای الذین آمنوا لا تدخلوا بیوت النبی الا یؤذن لكم الى طعام غیر ناظرین اینه ولكن اذا دعيتم فادخلوا فاذا طعمتم فانتشروا ولا مستأنسين للحديث اللوی ک پیغمبر دل داوود در کې نبی ازي او چې کله خوراک کو نبی خواره شي ولا مستأنسين للحديث او قبشه خبرته النبي فاستحي منكم رسول الله صلى الله عليه وسلم بديمان تنگیه او وسهونه شرمی کی توسه سنی شی ویله والله لا يستحي من الحق ولا حیا نکی بحق ویلو ندا ایتونه هم د زینب رضی الله عنها مبارک نازل شین دغه وادو د لایګر شرف ته زینب رضی الله عنها وفات شی و د هجری په شرم کال کې د عمر بن خطاب په خلافت کې او په هغه وخت کې دغه عمر چې 15 دیرش کاله عمر د زینب بنت جحش رضی الله عنها کله چې هغه وفات شو په مدینه کې په خلافت د عمر بن خطاب رضی الله عنها کې د زینب رضی الله عنها سیرت داغینا بعد رسول صلی اللہ علیہ وسلم اتم بی بی اغدا جویریہ بنت الحارث ابن ابی ضرار جویریہ بنت الحارث ابن ابی ضرار المصطلقی جویریہ رضی اللہ عنہ پلاری چیدے حارث ابن ابی ضرار المصطلقی دبنو مصطلق قبیلی مشہر او بنو مصطلق قبیله تاسو ته معلومه چې یهود کوم مشهوره قبیله او مدینه کې پلار یې دغه مشهور او د لوري چې د زنانو مشهوره جویریه رضی الله عنها د زنانو مشهوره او د دې واده شو د تر د زوی سره مسافع ابن صفوان المصطلقي هغه سره واده اولنی واده د هغه سره شه د مسلمانانو او د بنو مصطلق قبیله په منځ کې غزوة مریسی عراغل و مریسی او جنگو ده هجری پا پینزم کال کی یا پشپکم کال کی ده جنگ راغلو چی اللہ سبحانه وتعالی مسلمانان غالب کلو با بنو مستلق قبیلی بانی او پا ده جنگ کی ده جویری رضی اللہ عنہ خاون مسافع چی ده اغنی خاون مسافع چی ده اغنی پا دقی کی وجلی شیو او پا ده جنگ کی مسلمانانو دیر زیاد قیدیان راوستی او دا قیدیان یو په خلکو باندې په صحابو باندې تقسیم کو نجویریه رضی الله عنها د ثابت ابن قیس الشماس رضی الله عنه په حق رسیدلی ثابت ابن قیس رضی الله عنه داغه په حق رسیدلی جویریه رضی الله عنه او چته زنانه و او د اوچت سړی لور و پلاری مشهور د بنو مستلق او دا پخپل د زنانو مشرونو دا غي دا خبره نو خوخه چې هغه دې چا سره وینځ پاتیش او هغه دې چا غلام نه د ثابت ابن قیس سره اتفاق کو په یو مبلغ باندې چې به تاسو دومره مال درکم او ته ما آزاد کی ما غوتې سي چې هغه خپل خو یو چې انسان اوچتي یو زنانه اوچته ده او د اوچت خاندان ده نداغی خوی اوچت ته هر قسم کوشش کئی خوزان ازادی ده دینه غلامی اوچت سری نی خواه ناغی اتفاقو کو او مال و سره نو اتفاقو کو جزا بتا دور مال در کو ما با ازاده که اغو دوی سیده خو مال و سره نو لانا پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم بسی او دا واقعا عشر دانا ذکر کئی چې جویری رضی الله عنها ډیره اوچته زنانه او ډیره خولي زنانه او مشهور او خپل خپلوالي باندې داغه چې کله زمون کور تراله زما په ځل کې راو چې داسې رسول الله صلی الله علیه وسلم راړه رسول الله سنت आवाज کوي رسول الله مو ته یې چل نو ته خبرو کړی چې رسول الله عزیز ثابت او ما لا بسره اتفاق کړی دی او سمال بانی او ما باقی بریدی خو ما سر مال نیشتی نکتا مال مال لانکی دی واقع کی دا فائدم ده چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم اخلاق آغا مشهورو مسلمانانو تا او غیر مسلمانانو تا دی تین کی جویریه مسلمان اخو نا فاقی تا پتا ده چی دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا سنگ اخلاق و خاون ده
چې یو غیر مسلمه زنانه په هغه بشری راځي او دا غنی امداد غواړي نه راغي یقین په رسول صلی الله علیه وسلم نه او یو تر ته زموږ اخلاق دي چې مسلمانانو سره موږ منډني شواله فاتل غیر مسلمه زموږ ما شریک وشي او هغه برایش موږ باندې د دې خپل خپلوان د یقین دي چې موږ سره منډو ځکه چې نن صباح یقین دي چې موږ سره منډو ځکه چې نن صباح هر شړې په خپل دغه کې لري ځان له ځانې ده بس ځان له مزدوري کو ځان له ګټاو ځان له خراو بس په تندر ملګرو نور خلک ده بل چا سره شک منډي نشو ولا ور سره په خپل خولو کې دوی دغه ګټه خبره پانه غریب دی ویلو نه قرض نه ورکه پانه نه جوړ دی ویلو سره منډ نه یار هر سره په خپل خولو کې دوی دا زموږ اخلاق دي او د رسول صلی الله علیه وسلم اخلاق هغه مسلمانانو غیر مسلمانانو ټول ته واضح وو چې دا څنګه اخلاق وو نو رسول صلی الله علیه وسلم هغه ته دا خبره وکړه چې د دین غوړ خبره ته ونه خیمه دین له غوړ سره در نکم هغه ته سر و ایمان سره وعده وکړه او زه به دا کوم اتفاق چې دا هغه سره کړی په سمال باندې دا بدلم درکم دا هغه ته بده آزاد کړه او ما سره وعده وکړه په دې باندې هغه رضا اختاره کړه چې زه په دې خبره باندې راضی یم او د رسول صلی الله علیه وسلم سره وعده وکړه دا غي عمر په دغه ټیم کې شل کالو او د رسول صلی الله علیه وسلم د اخلاقونه سخت متاثر شو او خاص کر د رسول صلی الله علیه وسلم د عبادت نه هغه د عبادت ډیر متاثر او چې مخکې به ځینې واقعات زړه غي مبارک ذکر کړ عائشه رضی الله عنها وی ما دسی برکت ولا زنان نه دی ویل لکه سنت چې جویری رضی الله عنها دا سو برکتی او د خپل قوم لپاره او غدیسی چې دا خول د ثابت ابن قیس په ایسه کې ورسره بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وعده وکړو او آزاد شو نو صحابو ته ذکر پته ولګی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره وعده وکړو ټول دا خبر شروع کړ چې دا خود رسول الله څرګنی شو نو د چا سره چې سو قیدیان او غټولی هغه ټول آزاد کړو وېدا خود رسول الله څرګنی او سپکه خبره چې موږ رسول الله تقریبا د سلو نه زیات کسان په دغه ورځ باندې صحابو آزاد کړی عشره نه وای چې سخت برکتی زنانه و او په خپل قوم د دې د لاسه د برکت ټول بری قوم لپاره هم راغلو چې دا غوې قیدین چې هغه ټول آزاد شي رسول صلی الله علیه وسلم چې کوم تربیت ته عبادت اغستو دا دغه اثر دا و چې غلامان به ډیر آزاد ول مشهور و په دې چې غلامان چې ترې غلام ولیدو او طاقت به کېدون او مال به هغه مالک لور کو او دې به تی واغس کو آزاد وکړي غټ صفت پکې داو چې په هغه زنانو کې وا چې د رب العالمین ذکر به ډېر کو ځکه هغه حدیث تاسو ته معلوم دی چې یو پیر د سحر مزیو او رسول الله صلی الله علیه وسلم خوانو او ته دناسته وا ذکر او اسکار کول او رسول الله صلی الله علیه وسلم راغ او ورس چې دا غنیمته نږدې شی وا رسول الله صلی الله علیه وسلم چې راغ دا خپل حال باندې ناسته او ذکر یې کو اجرات کې بده ویری رضی الله عنها یو تقوا دار زنانو د دې زنانو چې رب العالمین به ډیر یادو بل په کده صفاتو چې روجي به ډیر یې ځکه یو حدیث دی چې شخص معلومي هغه حدیث کې در راځي چې جویری رضی الله عنها د جمعې په ورځ روجي نیولې رسول څنګه ته پوښتې کو چې مخکې د روجي نیولې وینا ورسته یې نیولې وینا نو رسول څنګه ته جمعې په ورځ یوازې روجي مليس دا هم درات کې بده باندې چې هغه به روجي دی او مشهور خوب هغه چې دل وی چې د رسول صلی الله علیه وسلم سره د وعده مخکې ما دا خوب لیدلو چې سپومۍ د اسمان را کوز شو او زما غیګل رااله او دا غی تعبیر به د قوم چې رسول صلی الله علیه وسلم دا غی سره وعده او په خپل هغه داوود چې کله را جنگ شو په دې جنگ کې ز په قیدیانو کې شوم نو ما ته دې احساس کېدو چې کې دې زما خوب رښتیا کیږي جویری رضی اللہ عنہ کی دی چیز ما خوب رشتیا کی گی جویری رضی اللہ عنہ در ربیع الاول پر میاش کی پا 56 ہجری کے وہ پاچھے ہو او پا خلافت معاویہ رضی اللہ عنہ کی پا معاویہ رضی اللہ عنہ کی او پا آغا وقت کی داغی عمر چلے ناغا 65 کال دا 65 کال پا عمر کے وہ پاچھے ہو او دا ہجری 56 کال